ډېرې اهم مسلې په وجه ستاسو خدمت کې حاضر یم او چې زه ستاسو وړاندې پیش کړم هغه مسله هغې نه مخکې یو کلیف اورو تاسو یې واورئ چې آیا داسې تاسو کلیف واورېدو چې دی وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله یا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا دعا یې ویلې ده او د هغې نه پس وایي چې دا شلو تنانو ته شعر که او که شعر دې نه کړه نو استاد رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذات باندې قسم وي چې دا شعر که او که شعر دې نه کړه نو ته په ګناه کې شریک یې اولا داسې میسیجونه د ډېر وخت نه ماته مسنجر باندې راځي او ما ضرورت ګڼلو د دی چې زه خپل ناپوهه عوام په دې باندې پوهه کړم چې داسې قسم میسیجونو د داسې قسم ریکارډونو هیڅ قسم څه فایده نشته او نه د داسې په اسلام کې د دې څه اجازت شته چې ته بل ته قسم ورکړې او په هغې باندې په قسم باندې دا کار کوې او نه د بل د قسم څه حیثیت شته اسلام کې قسم هغه ده چې دی په خپله باندې وخورې چې تا له بل قسم درکړي د دې ذموار هم هغه دی ته په خپله باندې نه نو داسې قسم میسیجونه چې څوک هم سینډ کوي دا ګناهګار دی او دی په دې ګناه کې باقاعده داسې دغه دی دا قسم چې دی ورکوي دا داسې شو چې لکه دی ځان له قسم ورکوي په خپله باندې د بل ته چې کوم میسیج لیږي هغه په دې قسم کې ګناهګار نه دی نو عوامو ته یو عجزانه فیل کوم درخواست ورته کوم چې د خدای خدا را داسې میسیجونه مه شیر کوئ او یو بل دا چې یو بل میسیج د میاشتې په باره کې دغه کېږي چې کله رمضان مبارک راشي نو یو میسیج خورېږي چې د رمضان مبارک چا مخکې مبارکباد چاته له اوله ولېږو نو په هغه باندې د جنت د جهنم اور حرامېږي نو او بیا ربیع الاول شریف کې هم داسې دغه چې د میسیج خورېږي او پوسټونه شایع کېږي اکثر فیسبوک باندې مسنجر باندې چې چاته د ربیع الاول او د رمضان شریف مبارکباد د ټولو نه اول ورکړو نو په هغه باندې به د دوزخ اور حرام وي نو د داسې قسم پوسټونو او د دې میسیجونو هېڅ قسم څه شریعت کې څه دلیل نشته داسې په حدیثو کې یو حدیث داسې نشته چې چاته د یوې میاشت مبارکباد ورکړو نو په هغه باندې به جهنم حرامېږي یا به جنت واجب کېږي داسې قسم یو حدیث هم نشته او نه د سیرت په کتابونو کې شته نه د فقه کتابونو کې شته دا خلکو هغه خلک چې په کور کې ورته دویم ځل باندې انګولی نه میلاویږي هغه راشي په فیسبوک باندې کښېني په سوشل میډیا باندې کښېني داسې قسم میسیجونه جوړئ د خپل لایکس لپاره کمنټس لپاره او د خپل آنلاین بزنس لپاره داسې قسم ویډیوز اډیوز او دا جوړئ او هغوی دا خپل یو روزګار ګرځولی دی چې په کور کې ورته دویم ځل انګولی نه میلاویږي راشي سوشل میډیا باندې کښېني او د ځانه دروغ حدیث جوړ کړي دروغ په قرآن باندې وتپي او هغې باندې خپل ځان له څه کمنټس او لایکس او شیرز حاصلول غواړي تاسو عوامو خدمت کې مې هم دا اپیل دی او دا درخواست دی او اجازانه درخواست دی چې برای مهرباني داسې قسم میسیجونه مه شیر کوئ او مې مخکې فارورډ کوئ بلکې داسې میسیجونه اګنور کوئ دا ختم کوئ او د نبی علیه الصلاة والسلام یو حدیث درته اخره کې وړاندې کوم نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چا چې ما باندې دروغ وویل ما باندې مطلب نن چې څنګه خلک لګیا دي چې داسې حدیث دی چې د باندې به د جهنم اور حرامېږي یا به جنت واجب کېږي او د ځانه دا کوم دروغ حدیث جوړی او نبی اسلام باندې دروغ وایي نو نبی علیه صلات وسلام فرمایي چا چې ما باندې دروغ ویل نو د به جهنم کې ځان لپاره کوټه تیاره کړه نو داسې قسم دغه نه ځان وساتئ داسې دروغونه او داسې دروغو میسیجونو نه ځان وساتئ او ستاسو عوامو ته بیا هم یو اجازانه درخواست چې برای مهرباني د داسې فتنو د داسې قسم کارونو چې د مخنیوی پکار دی وما علینا الا البلاغ